پروګرامینګ کې ډیر ټایم تاسو د سیکړی وی فور ایگزامپل لیټس سي زه تاسو ته یو سيناریو سي بیان کوم زم چې په اټ ا ټایم زه یو نه بدري کار کوم په یو ټایم باندې زه ملټي ټاسکینګ کوم ریممبر وی هاف ا کمپیوټر وذ ملټي کورز بس که تاسو ټول نه تاسو کوم ټول سره زم چې کور i5 لپټاپ خوشتا what does it core i5 means تاسو core i5 تاسو وای core i5 means that this have that your PC have 5 core processor. It means که for example زل دراشم او دا ما سره چې کوم سیستم دی دا core i5 دی او زل دراشم د دې چې کوم the specifications دی هغه زګورم with PC نو PC کې د specifications ګورم property سره نو د دې مطلب دا دی چې دې کې 1.70 GHz د کوم د پروسیسر دی نو هغه core i5 دی that means چې دې کې 1.7 او 2.40 GHz هم پکې سدي نو دا چې کوم د مو سره 5 cores دي مطلب چې دې کې 5 cores دي او 5 cores کې چې کوم د مو سره دا دومره پروسیسر دي جی زه دې له یو ټاسک ورکوم چې کله یو ټاسک ورکوم محسن د ما आवाज اوري چې کله یو ټاسک ورکوم دا به یو پروسیسر چې کوم دی هغه ټاسک په چې کوم دی پرفارم کوي فور ایگزامپل ما پینټ وینډو اوپن کړی دا نو پینټ وینډو اټ ا ټایم چې کوم دی صرف یو پروسیسر کې چې کوم دی دا پرته نو دا چې کوم دی یو ښه طریقه نه ده دا یو ډیره بهترینه طریقه نه ده چې تاسو سره 15 کورز راغلي دي دیٹ مینز چې کوم دی 15 کور نه 15 کور پرنګ کار والا چونکه تر اوسه پورې موږ ګرافیکل یوزر انټرفیس او کمانډ لاین انټرفیس موږ خو انټرفیسز ډیر وي خو موږ هغه اکچوال کارونه کو چې کوم مطلب دی چې کوم های لیول ایڈوانس لیول ډیمانډ دی زه تاسو ته د کې سيناریوز کې دم هغه تاسو د سره ډیسکس کوم فور ایگزامپل تاسو سره ورډ پروسیسر په نامه مایکروسافټ ورډ په نامه چې کوم د تاسو سره یو سافټویر دی هغه سافټویر کې تاسو کوي اټ ا ټایم تاسو لیکلو سره درمیان کې نور څه کار کیږي اټ ا ټایم چې کوم دی دغه کې سپیل چیکینګ هم کیږي او کنه کیږي اټ ا ټایم چې کوم دی تاسو یوزر ته انټرفیس هم شو کیږي چې کوم تاسو لیکي هم شو کیږي نو وته چې دا اټ ا ټایم سو کار کوي درې کار کوي هاو اټ پاسبل څنګه یو پروسیسر اټ ا ټایم درې کار کولای شي بالکل دا پاسبل ده د دې دوه طریقې دي یو ته موږ وو ملټي پروسیسینګ موږ دا سپیل چیکینګ مونږ دا سپیل چیکینګ مونږ چې کوم دی دا سپیل چیکینګ او مونږ چې کوم دی دا هر څه چې کوم دی هغه نه وره سم میموري کارت الله بخیر کې مونږ میموري کارت پیدا شي پتا څه چل دی زموږ چې سم ملک سپیل چیکینګ اوس فور ایگزامپل زه دا یو کوم چې ویم چې سپیل چیکینګ یو بل پروسس دی او زه ویم چې دا رینډرینګ کول مطلب چې هغه چې کوم ټیکسټ دی ډسپلی کول دا یو بل پروسس دی او ټیکسټ لیکل دا بل پروسس دی که زه فور ایگزامپل دا کنسیډر کوم زه ملټي پروسیسینګ کولای شم آیا ملټي پروسیسینګ د دې د بهترین حل دی شته بالکل شته ایته وو موږ ملټي پروګرامینګ ایته سو موږ ملټي پروګرامینګ اور ملټي ټاسکینګ صحیح شو موږ څنګه اچیو کولای شو تھرو تھریډز د سبا تھرو معنی تھریډز په تھرو معنی واټ از تھریډ فور ایگزامپل تا یو پروسیس راوښتو او هغه ته ډیوایډ کو هغه نه تاسو سب پروسیسز جوړ کا یو پروسیس تاسو راوښتو هغه تاسو ډیوایډ انټو سم چنکس صحیح شو او هغه چنکس ته چې کوم تاسو سوې سب پروسیس او ایت as well as نور وته ویل کیږي تھریډز وته ویل کیږي صحیح شو نو اوس یو پروسیس تاسو راوښتو یو پروسیسر تاسو یو سافټویر کې چې کوم تاسو ملټي تھریډز جوړ کړئ انسټډ اف دیٹ چې ایله تاسو یو کور پروسیسر ورکوي تاسو مختلف تھریډ جوړ کړئ یو تھریډ چې کوم تاسو په دې رن کو یو تھریډ تاسو په دې رن کو یو تھریډ په تاسو په دې رن کو او دا تھریډ چې کوم دا یو بلکې سی سینکرونایز وي محسن ورډ سینکرونایز په مطلب باندې وی جان پہچان پیسیفک ریم فلم کتلې ده پیسیفک ریم روبوټ وی دوه انسانانه چلی نو پهله اغیله ذهنونه یو بل سره سینک مطلب دا دی چې زو ابراهیم یو بل سره شو سینک مطلب دا دی چې ابراهیم ته پته را چړمبه با
او ایس به دا کار کوي ډایرکټ به ریسپانس دا ورکوم او ما ته پته چې دی به لکه اوس موږ یو بل سره کمیونیکیشن کوو نو چې کله یو کس کمیونیکیشن کوي بل چپ وي دیٹ مین چې موږ سینکینګ کیو صحیح شو چې کله زه کمیونیکیشن کوم دا بل اوري سینکینګ جان پہچان ریل ټایم باندې جان پہچان دا یو بل سره سینکینګ وي thread number 1 ته پته وي که فور ایگزامپل یو کار دلته thread number 3 ته بند شو نو thread number 3 به ډومبه کار کوي دن thread number 1 به داسې به نه چې دی یو بل نه منډې وي یو بل ته وګوري د thread موږ سره مختلف قسمونه دي ها threads چې کوم دی ول افیشنت دی د پروسس نه موږ سره چې کوم دی ملټي پروسیسرز دي یا خو چې کوم دی زدا هر یو شی چې کوم دی پروسیسر چې کوم دی زه ویم چې ملټي کور آی ملټیپل پروسیسرز دي نو زه ویم چې دی نو زه چې کوم سپیسیفیک کار دی دا به زه پروسس ډیکلیئر کوم زدا threads ته ولې تقسیموم what is different between threads and process او پروسس threads ولې بیسټ دی د پروسس نه بالکل ها اوس ګورئ چې کله مونږ یو پروسس جوړو کنه پروسس نو چې کله پروسیسر یو بل سره کله کمیونیکیشن کوي چې کله پروسس دوت پروسس یو بل کې کمیونیکیشن کوي نو هغه ته وایي آی پی سی انټر پروسس کمیونیکیشن ته سوې انټر پروسس کمیونیکیشن چې کله دوه پروسیسز یو بل سره خبرې کوي ته وایي انټر پروسس کمیونیکیشن which is time consuming task which is costly task ayo dear costly task hai second if we want to create a process for example your process is create koma no age da para bazo system calls koma aga system call so we fork system call fork da yo system call le system ta bazo call or kom chi yo process create ka or the fork system call is costly دا time consuming the space نسی time دا کوي دا سو دومره ډایرکټ نه دا کیږي time ګیري صحیح شو اوس ګورئ once I create a process ما یو پیری چې کوم د process create کو کله خو به زه د terminate کوم کنه remember کله خو به terminate کوم کنه چې کله terminate کوم نو ای د پاره بیا چې کوم د یو بل system call le which is abort which is also very expensive ټول کوم به انټر پروسس کمیونیکیشن چې کله دوه پروسس یو بل سره کمیونیکیشن کوي نو ای انټر پروسس کمیونیکیشنز کوي چې کې مختلف میتھډز دي اغم ګران دی که فور ایگزامپل زه یو پروسس کریټ کوم فورک په کال کوم اغم ګران دی که فور ایگزامپل ټرمینیټ کوم اباوت ام ګران دی افیشنٹ خودي خو لکه ټایم کنزیومینګ دی اس کمپیر ټو thread موږ سره thread شنو دا بهترین حل دی او که فور ایگزامپل اوس پروسس ته کنه پروسیسر او پروسس چې کله جوړیږي نو پروسس سره یو بل پی سی بی وی which is process code block صحیح شو which is process code block موږ سره process code block وی چې دې کې ټول پروسس چې کوم دی موږ سره ريجسترډ وی موږ سره یو چې کوم دی یو بورډ شانتي وی چې ټول پروسس موږ سره ريجسترډ وی نو دې کې او پروسس ريجسترډ کې پروسس په 2 بجې باندې سکار کو 2 بجې باندې سکار کو دا ټول چې کوم دی ټایم سټیمپ ال کیږي نو پروسس چې کوم دی اس کمپیر ټو thread چې کوم دی ډیر زیات چې کوم دی heavy weight ته او که فور ایگزامپل threads کو چې کوم دی هغه سب پروسس ته کنه بل چې کله پروسس جوړیږي نو هر پروسس سره چې کوم دی یو سوچ کوم دی سپیسز وی ټول کوم به دغه کوډ بلاک وی صحیح شو بیا سیکنډ دغه میموري بلاک وی او تھرد چې کوم دی دغه ډیټا بلاک وی نو که فور ایگزامپل زه یو بل پروسس کریټ کوم نو هغه سره هم دا چیزونه وی وایي کنه هغه سره هم دا چیزونه وی کبل پروسس جوړم هغه سره هم دا چیزونه وی او چې کله زه thread جوړوم نو thread ټول کوم به thread چې کله موږ کریټ کوو نو موږ سیستم کالز نه کوو موږ فورک سیستم کال نه کوو موږ چې کله ختمو ټرمینیټ کوو نه کوو thread is a sub process when we divide a big process into small chunks نو هر یو چنک ته به سیم یو thread بوته ویم نو thread چې کوم دی هغه یو پروسس کې دنه نه وي نو د لپاره فور سیستم کال نه کال کیږي فور سیستم کال الګ کال کیږي چې کله یو بل پروسس زه جوړوم ریممبر پوه شوي ٹھیک تا کنه بل دا thread چې کوم دی thread خو چونکې یو پروسس کې دنه نه وي کنه نو د پروسس چې کوم کوډ بلاک بالکل یو پروسس کې دنه وي نو پروسس چې کوم کوډ بلاک ته د پروسس چې کوم میموري بلاک ته د پروسس چې کوم ډیټا بلاک ته دا ټول څه کوي دی دا ټول دې څه کوي محسنه دا ټول دې شیر کوي نو بهترین شو کنه شو
ول جوړول ضرورت دته نشته. یس سر کلیر دی صحیح شو کنه. نو تھریډ اوس په خبر باندې رسیدي رو تھریډ هغه دغه باندې کنسپټ جوړیږي چې تھریډ څه ته وایي. تھریډ چې کوم دی موږ یو پروسس چې کوم دی ډیوایډ کو یو سب پروسس باندې. ولی اوس فور ایگزامپل یو پروسس زه تاسو ته درکوم، زه تاسو ته چې تاسو کور i5 سیستم دی which have 5 cores یا hexa core سیستم دی which have 6 cores. زه تاسو ته یو لوپ زه رن کوم from 1 to 1000 او د لوپ په باندې کې په هر ریپیټیشن کې به ملټیپلیکیشن کیږي with multiply by 2 به کیږي. اوس که فور ایگزامپل زه تاسو چې دا په یو کور باندې وکړئ، نو فور ایگزامپل زه چې یو کور باندې د الی 10 سیکنډز یو کور باندې الی 10 سیکنډز او زما هغه ټایم کې چې کله یو کور دا پروسس رن کوي نو زما 4 کورس څه پراته وي، خالی پراته وي. خبره باندې ورسېدی. نو انسټیډ اف دیټ زما 15 کور خالی پراته وي، زه به 15 تھریډز جوړ کړم. یو تھریډ ته ویم چې 1 نواله 200 پورې رن شي، بل ته ویم چې 201 نواله 400، بل ته ویم چې 401 نواله تر 601 نواله 800 او 801 نواله 1000 پورې. زما به هغه چې کوم 10 سیکنډز وي هغه هم ډیوایډ بای 5 شي. داسې دا وکنه دا دا به څه شي ډیوایډ بای 5 شي. نو چې کوم ټاسک ما په 10 سیکنډز کې کولی او زه په 100 سیکنډز کې کولی شم 5 سیکنډ دا 2 سیکنډز. دا هغه فینامنا ده، دا هغه فینامنا چې موږ کور i5 از بیټر دین کور 2 ځکه چې 2 کورز دي and core 2 is better than Pentium 4 ځکه چې یو کور پروسیسر دی. اوس ټول تاسو په دې باندې تاسو کله موبایل لای نو موبایل کې تاسو کارډ کور اکټا کور دغه اته کور دی دغه سولور کور پروسیسر دی. مینس چې کوم څومره زیات کورز وي دومره مهنګا وي دومره ګران وي. کلیر جی سپیډ دا دی چې هغه مطلب دی چې ځان له فیکټری نه دي کنه بیل بیل کار کوي. اوس فور ایگزامپل چې کوم دی یو پروسس چې کوم دی ټول ډیوایډ کوي سپوږی شوي ټیک دی کا. ها اوس په دې معنی ورسېدی. اوس در اعظم تھریډ زو نورم ډیفاین کوم نورم ډیکلیئر کوم دتا. ها جی دغه راشي لګ به دې چې کوم دی سلایډز نو موږ چې کوم دی. No, a thread is a flow of execution through the process code with its own program counter that keeps the track of a thread is also called lightweight process because a thread is also a process. Threads provide a way to improve application performance through parallelism. د یو بل سره څه کې چلیږي پیرالل کې چلیږي، د یو بل سره څه کې چلیږي پیرالل کې چلیږي، د دې کې کنکرنسی وي کنکرنسی کنټرول وي، یو بل ته کوم دی دغه کوي. کلیر دی کنه. نو thread represent a software approach to improve performance of operating system. بس دا چې کوم دی دا غواړي. موږ سره چې کوم دی درې اپروچ دي. threads advantages دي. thread minimize the context switch time. context switch time هم زه تاسو بیا پوهیږم. use of thread provide concurrency چې مطلب دو پروسس at a time چې چلیږي. صحیح شو. efficient communication دی. یو بل سره چې کوم دی sync دي synchronization شته نو communication هم best دی کنه. clear دی کنه. موږ سره 2 types of threads دي په operating system کې. دا اوس تاسو سلایډز نه دا اوس هم داسې ډسکس کوم تاسو پروګرامټیکلی کوئ. یو یوزر لیول threads دي، یو کرنل لیول threads دي. یوزر لیول هغه threads دي چې کوم ما جوړ کړ. کرنل اصل کې اپریټنګ سیستم ته وی وینډو چې وینډو کوم جوړ کې ته کرنل لیول تھریډز دي. کرنل لیول تھریډز موږ سره درې فارم کې راځي. یو وی 1 to 1 یو وی 1 to 1 یو وی many to 1. صحیح شو. او یو چې کوم دی many to many د دې څه مطلب شو اوس هم پیوم many to many د دې مطلب دا شو دا یوزر لیول تھریډز شو او دا تاسو شو دا تاسو کرنل لیول تھریډ شو. دا سه ازیوم کوي او تاسو پیو دا سه دی. فار ایگزامپل چې یو دکان دی چې ته ټایم صرف یو غاځي او هغه ته یو سیلمنټ درولې نو دا کرنل لیول تھریډ دی. چې کله ته یو کار ورکې نو کرنل لیول کې یو تھریډ وي او هغه چې کوم دی پرفارم کوي. many to 1 دی ته وایي چې ډیر خلک په یو دکان باندې وردن نه جو سیلمنټ چې کوم دی سوکته یو دی. نو دا چې ټایم کنزیومینګ دی. یو چې کله دا ټول کار حل کوي منی کار حل کوي نو کې به ټایم لګي خو افیشنسی موږ سره څه کې دا موږ پیسې په کم لګي. یو سیلمنټ دی یو تنخواه به ورکو. مینی ټو مینی داسې دی چې تا ته پته راځي چې ما 15 دغه دی ګاګه برازي نو ته 15 چې کوم دی دې کې څه کار کوي دې کې دا کار کیږي چې کله یو پروسس راشي یو کار راشي نو اپریټنګ سیستم یو تھریډ جوړي. اپریټنګ سیستم از ریسپانسبل فار کریټینګ ا ون تھریډ. دا چې کوم دی زیات تر کم اپریټنګ سیستم کې کیږي لینکس کې کیږي لینکس اپریټنګ سیستم کې کیږي. دې سره بس تاسو زیات کار وي. ریمبر علي ابراهیم طاهر ټول دما خبر اوري دې سره بس تاسو زیات دی 1 to 1 سره بس تاسو زیات چې کوم دی دغه وی
واستوي ولې Interact ځکه شي. چې تاسو چې کوم انډراید دی انډراید از بیس آن لینکس اپریټنګ سیستم د انډراید ټایم باندې څومره پروسس چلای ون پروسس چلای صحیح شو کنه مینی ټو ون Yes, sir. مینی ټو ون چې کوم دی تاسو چې کوم دی مینی کارونه راغو نو ستا اپریټنګ سیستم صرف هم یو تھریډ جوړي یو تھریډ ته وی شاو دا کار حل کا نو دی کې اکثر لږ کوم دی سوشي که فور ایگزامپل یو پروسس ته چې هغه یو غنټه به چلیږي نو ستا خو دلته چې کوم دی تھریډ وته یو دی کنه نو بیا دلته مسله کوي او مینی ټو مینی داسې دی چې ستا فور ایگزامپل 1000 کارونه راغو نو البته 1000 threads جوړ کړه خو دې کې ټول کې غټه خبر ده if the number of threads if the number of process یا if the number of چې څومره جابز دي چې کوم تاسو سره جاب دي څومره کارونه راځي د انکریز کیږي نو د نمبر اف سیلزمین هم انکریز کیږي فور ایگزامپل یو ورځ ته 1000 گاهک راغون ته 1000 سیلزمین جوړ کړه which is not efficient نو دې کې بیا موږ یو اپروچ څه کوو موږ وو چې یاره داسې کار وکړو چې یو سپیسیفاید نمبر زه به ایوریج وباسم زه وایم چې یاره اټ ا ټایم په یو ټایم باندې مالا 10-20 گاهک وي نو زه 10-20 سیل دغه وساتم هغه چې کوم کو ورکرز وي کلیر دی کنه نو دا یو سو اپروچ دی دا هم ذهن کې واچوي کلیر دی تمام راځي سلایډز سره ورې سلایډز راکې نو هغه کوم د یې نه پهله چې موږ ملټي تھریډینګ کوو نه پهله تھریډ چې تاسو پیژنې نو بهترین عمل له ها Right. ਹਾਂਜੀ یو منټ صبر کوي خدا غره کوي رااله سلایډز راکې نو صحیح ہے سر Yes. Come here, okay. نو ګوري a process may have several threads یو process سره چې کوم دی maximum چې کوم دی several یو نه سیوا چې کوم دی threads کې دی شي threads د څه لپاره استعمالېږي تاسو کوم سی پی یو دا تاسو کوم سنټرل پروسیسینګ یونټ ته چې کوم دا تاسو سی پی یو دا چې کوم تاسو سری وي تاسو کوم پروسیسرز وي دی یوټیلایزیشن څه کوي زیاته یوټیلایز صحیح استعمال ته وي یوټیلایز څه ته وي صحیح استعمال ته وي خلک وینا چې سپوز کې چې موبایل تاسو له استعمال کړئ څه پکې ان ته اوی چې یاره زه دا موبایل صحیح یوټیلایز کوم اټ مینز چې زه په خپل پراپر ورک کوم یو نیم کس په پبجی کې نو صحیح یوټیلایزیشن کې نشماري کړه دی تھریډ سره چې کوم د څه کې دی شي تھریډ سره به تھریډ آی ډی وي تھریډ سره به یو پروګرام کاونټر وي یو رجسٹر سټیټ وي یو به سټیک وي سټیک مطلب چې کله به د ایگزیکیوټ کیږي دا مختلف شیزونه وي تھریډ چې کوم دی هغه د پروسس سره شیزونه شیر کولای شي دا کوډ سیکشن دا ډیټا سیکشن او هغه چې کوم اپریټینګ سیستم کې څه ریسورسز دیږي ګیر کړي دي دا غوړي نو تھریډ دا کولای شي ها تھریډ ولې موږ استعمالو ځکه چې پروسیسر چې کوم دی هغه چې کله کریټ کیږي نو فور سیستم کال کوي which is expensive هغه د لپاره یو پروسس کوډ بلاک موږ جوړو which is expensive اې د لپاره موږ یو اډرس سپیس جوړو اې موږ یو اډرس سپیس ورکو نو هغه ایکسپنسیو تھریډ موږ میموري سپیس نه ورکو تھریډ یو پروسس کې دنه جوړیږي نو پروسس خو الریډي میموري سپیس نیولې وي نو هغه کې موږ نه جوړو بل لا چې کله پروسس درمیان کې چې کله موږ کمیونیکیشن کوو یا انفارمیشن پاس کوو نو هغه آی پی سی په تھرو کوو انټر پروسس کمیونیکیشن په تھرو کوو which is also expensive صحیح شو جی دا دیو ضرورت نشته نور دا مینی ټو مینی او دا ارسی دی بګي دی غواره شي یو منټ صبر وکړه دیکھه دا سلایډ واچو جاوا جاوا سلایډز چې نه کې شته
خاطر خو راشي دی خو ګورئ what is thread چې کوم دی موږ سره یو چې کوم دی پروسس اده کې شته خو لکه دا بیا مسله کې ها thread چې کوم سره یو لایټ ویټ پروسس دی موږ چې کوم دی ملټي تھریډینګ ولې کوو ملټي تھریډینګ وجه دا پته ولګي چې کله موږ خپل پروګرام چې کوم دی هغه به تاسو ما ویلیو کنه thread ټول کې بهترین اگزامپل تاسو چې د PUBG گیم کړی دی یس سر جی چا کړی دی علي رضا نه دی کړی علي ته پته نشته پېښ وي او نور ټول ته پته شته نو دا ځکه دی چې چا PUBG گیم نه دی کړی نو هغه به GTA گیم کړی وي چې چا GTA نه کړی کاونټر سټرایک گیم هم کړی دی چې ته کاونټر سټرایک Yes, sir. نو PUBG گیم مثال لر کوم PUBG خو تاسو ټول به سیکړ وی کنه ایٹ ا ټایم ستا پلیئر چې کوم دی رننګ کوي کنه PUBG یو پروسس دی کنه PUBG خو یو پروسس دی مته یو گیم دی یو پروسس دی ایٹ ا ټایم تم موومنٹ کې ستا اپوننٹ سم موومنٹ کوي تم فایرنګ کې ایم فایرنګ کوي ستام یو بلډ دی چا کمیږي دا ایم بلډ دی دا ټول ایٹ ا ټایم کیږي پیرلل کیږي نو اصل کې تم یو تھریډ ستا چې کوم اپوننٹ دی ام تھریډ دی ستا چې کوم فوی دی ستا چې کوم فرند دی هغه هم چې کوم دی ام یو تھریډ دی کلیر دی د گیم لوکیشنز کې چې کوم نور شیزونه دي کوم بورډز دي نو بورډز تاسو کرنل لیول تھریډز دي یوزر کرنل لیول سره اپریټینګ سیستم خپل تھریډز دي کلیر دی کنه او دا تھریډ یو بل سره سدي سینکرونایزیشنز دي at a time کما گیم لګول I am also a thread او نقاش خپلم thread دی نقاش ما سره هغه چې کوم دی لکه کو گیم کې دی نو کزو موومنٹ کوم نو نقاش موومنٹ ما ته واضح پته لګي سیم د نقاش موبایل کې زما د موومنٹ پته لګي اټ مینز چې موږ سینکرونایزیشن کیو موږ یو بل سره سیو سینک کیو نو دیٹس ا بهترین اگزامپل لیدا د ملټي تھریډینګ لپاره کلیر دی थ्रेड موږ جاوا کې څنګه رنګ امپلیمنٹ کولای شو थ्रेड موږ جاوا کې سرنګ امپلیمنٹ کوو دای طریقه بسې نو थ्रेड امپلیمنټیشن نه کې څنګه امپلیمنٹ کوو نو थ्रेड چې کوم دی موږ امپلیمنټیشن ګورو خبرې باندې څه راځي خبرې پکې سړي چاړې تیز راځي تا موږ هم راځي یار مایکونه ټول بند کړئ درنواز خاجي د نواز مایک بند کا خاجي دیکھو ګورئ ها ټول رسیدای ها थ्रेड چې کوم دی د اپریټینګ سیستم سلایډز نو اوپن کړئ نو थ्रेड چې کوم دی موږ جاوا کې دوه طریقو سره امپلیمنٹ کولای شو یو یا خو چې کوم دی موږ خپل کلاس چې کوم دی یو کلاس دی بلټ ان کلاس دی थ्रेड دینه وز خپل کلاس څخه ما ایکسټینډز کوم نو زما کلاس بس شي just like a thread بشي او یا به چې کوم دی موږ سره یو انټرفیس دی رنیبل انټرفیس دی یا به زدا څه کما دا دینه خپل کلاس دغه کما امپلیمنٹ کما نو هغه دواړه چې کوم دی تعالی ملټي تھریډینګ فیسیلیټي درکای کوېسچن دا دی چې تھریډ نه موږ کار کېدو نو انټرفیس ته څه ضرورت وو د دې کوېسچن آنسر دا درکوم چې جاوا چې کوم دی هغه صرف سنگل انهریټنس سپورټ کوي نو که ان کیس زما یو کلاس دی که زما ان کیس زما یو کلاس دی فار ایگزامپل زم چې دوه کلاس دي او ان کیس زما یو کلاس دی چې کلاس بی دی او ما ته پته لګېدلې چې یاره د کلاس بی لسه فیچر پکار دي د کلاس اے نو دې ما دې نه ایکسټینډز کو او بل ایز ویل ایز کلاس بی چې کوم دی د تھریډ هم پکار دی نو دې چې کوم دی ز تھریډ نه نشم انهریټ کوله بیکاز جاوا doesn't allow you to do multiple inheritance جاوا کې ملټیپل انهریټنس اپروچ نشتا نو دې وخت کې بیا موږ څه کوو انسټډ اف دیٹ چې دا تھریډ نه کوم زه بیا دا څه کما دا خپل کلاس په امپلیمنټس کما د رنیبل انټرفیس نه دا خپل کلاس په امپلیمنټس کما د رنیبل انټرفیس نه دا خپل کلاس په امپلیمنټس کما د رنیبل انټرفیس نه نو زما کلاس په بیا چې کوم دی دغه شي थ्रेड्स का फॉर एग्जांपल थ्रेड چې کوم دا سره سکه چلیږي پیرالل کې خدا غون کلاس په پیرالل کې نه چلیږي کلاس بی په غون پیرالل کې نه چلیږي دا ټول فنکشن په پیرالل کې نه چلیږي صرف یو فنکشن دی چې په پیرالل کې چلیږي هغه فنکشن ته موږ رن یو بلټ ان فنکشن دی رنیبل کې او کلاس थ्रेड کې دا بلټ ان فنکشن دی څنګه کوو دی خو ګورئ اوس زدل دراغ د थ्रेड ټول فنکشن باندې ډیسکس کوو ښا د थ्रेड ټول فنکشن به ډیسکس کوو थ्रेड کې صرف یو فنکشن دی د थ्रेड د جاوا کې د جاوا په پرسپیکټیو کې خبره کوم ستا کوم رنیبل انټرفیس دی نو دا یو فنکشنل انټرفیس دی
what does functional interface means تاسو ما پیلم پوي کړی وي چې functional interface هغه interface ته وي چې کوم کې دنه صرف یو میثډ وي او په دغه باندې ما lambda expression هم تاسو ته اپلای کړی و lambda expression چاته یاد ده lambda expression which is only जी सर आई के मुंगा सो वैल्यू چې lambda expression so lambda expression is only apply on functional interface सिर्फ functional interface باندې اپلای کیږي क्लियर है د Java 8 फीचर दे ډیر بهترین فیچر دی صحیح شو لس منټو کې ودا ختم شي بیا ته بل لینک درسن کوم ښا ٹھیک دی کنه ګورای यस सर ګورای زوس ملټي تھریډینګ ټول کوم به کوم with the help of thread class بیا به کوم with the help of runnable interface صحیح شو with the help of thread class بیا به کوم with the help of runnable interface both are used for multi-threading in Java. The difference between runnable interface and thread is that the one is interface and second one is a class. Abstract class نه دی ښا abstract class نه دی هغه هم داسې class دی نو دلته راځم ټول کوم به for example let's say زه multi-threading فی الحال multi-threading زه تاسو ته نن دوه طریقې ښیم یو وی parallel محسنه یو وی sequential معنی پوهیږئ سیکوینس کې چې چلیږي تر اوسه پورې زموږ همیشه کار کله سیکوینس کې چلیدلې دی چې کله فنکشن کال کوو هم سیکوینس کې چلیږي نو به د ډیفرنس بټوین سیکوینس اینڈ پیرالل به تاسو ته شو کوم دن به چې کوم د زل تر اعظم او بیا چې کوم تاسو ته دا نور کار چې کوم دی شو کوم ګورئ ښا زل تر اعظم ګورئ ما دلته یو جوړ کو کلاس فرست یو مې جوړ کو کلاس سیکنڈ यो में जोड़ को क्लास थर्ड हर यो क्लास की यो फंक्शन दे विच इज पब्लिक यो पब्लिक फंक्शन दे पब्लिक वाइड शो पर नाम यो फंक्शन दे फॉर इंट आई इक्वल टू 0 आई लेस देन इक्वल टू 50 आई प्लस प्लस और दलता एस आउट कोम फर्स्ट और दलता चकम दे आई वेरिएबल वसरा प्रिंट कोम पदी बटूल पोए गई सही शो देखे भी शो फंक्शन दे बस मुख्तलिफ नामों से रहने दगा कोम बस यो नामे से टूल फंक्शन जोड़े कम और देव हम क्या कही कंट्रोल सी कॉपी शो कंट्रोल बी सर पेस्ट शो सेकेंड कोई शोई देखे मेरा फंक्शन दे अल्लाह बराशी थर्ड हाजी चकला इनके चकला फॉर एग्जांपल ज़दा शो फर्स्ट के शो या सेकंड के शो दारन कोम न जोड़ूं बे ऑब्जेक्ट जोड़ों फर्स्ट इक्वल टू न्यू फर्स्ट सेकंड इक्वल टू न्यू सेकंड third equal to new third run command to look at function calling bakom first dot show second dot show third dot show run command go rahi sequential execution lumbe ba first 1 first, 2 first, 3 first, 4 first, 5 first, up to 50. We have a second, we have a third, running timely because of that your processor there. Ogo rai. Kari tolata. Yes sir. Zoem che de parallel ke chalol gaadam parallel ke. Parallel ke. For example, zada parallel ke chalol gaadam. Nada case ko zukom. In case if I want to run these three functions show yeah these three classes in parallel what should I do जब असकार कोम जब खपल चिकम जमा मल्टी कोर सिस्टम दे देना वजत पूरा फायदा उचतोम दा बस सही से यूटिलाइज कोम सही यूटिलाइजेशन द पार मा सर तरीका सदा जब दा टोल डिक्लेयर कम जो तेम चता उससे तासु थ्रेड आई हो लातर जो पर दा कहानी खत्म न दा सिर्फ द्रिवाड़ा थ्रेड शू जे के दा द्रिवाड़ा थ्रेड शू रिमेंबर शायदा आवाज दर्जी Yes sir. दा सिर्फ उस थ्रेड शू खुदे के दा शो फंक्शन बकला होम दगा न रन कीगी शो फंक्शन बदे के
دا کلاس او thread شو second اوس ځان ته thread وای because د thread نه inherit شو third ځان ته thread وای because د third نه inherit شو خدای با parallel کې نه چلیږي show function but still parallel کې نه چلیږي that's not enough دا به ما sequential execution کې وی show in case if I want to run these three function in parallel نو زه به دا ټول څه کوم زه به ته دا run function دي run clear دی دا به شي run what is run is a built-in function which is present in a parent class thread د دې parent class سره thread نو دې بدلته یو error generate کوي error چې override annotation نه کا override annotation کله راځي تاسو خو یاد چې کله parent class سره method چې کوم دغه شي نو دې بیا هغه وخت parent class چې کوم دی override clear دی کنه اوس بدای چې کوم دی یو بل سره څنګه چلیږي چې کوم دی دغه کې به چلیږي override چې کوم دی دا به هم override کې چلیږي صحیح دی clear دی اوس دلته error راغو because show function نشتا run function دی run نو run د بار وسلی کوم run بکال کو لک شانت دلته لک شانت یو شی مختلف دی run بنه کال کو مونږه بدلته یو بل کال کو مونږه دا اوس دا thread شو مونږه بدلته لیکو start اوس تاسو وایي چې الته run function دلته مونږه start کال کو دا start behind the scene start beyond the scene background کې کوم یو function کال کوي run کال کوي start beyond the scene so کال کوي run کال کوي for example مالا خو first dot run پکارو خو لکه دا start کوي دا مطلب چې دا thread تاسو کو دا thread ته object جوړ کو او دا چې کوم تاسو کو start کو او دا ټول thread دي کنه دا خو thread دی کنه دا parent class نو thread دی کنه او دی objective چې کوم دی نور کلاسونو جوړي run کومه دا parallel کې چلیږي خدا دومره parallel کې اوس ګورئ دا هم هغه sequential کې just like a sequential خو نه دی اوس parallel شو وګورئ first the memory ملوه first at a time ځکه چې first object جوړ شو څنګه دی start شو نو دی خو within a chunks of second milliseconds کې د execution کوي بس چې هغه second چې کله RAM سیکولو second چې کله RAM سیکولو هغه خپل کار ختم کړی مو second ته چې کله پروسیسر ملاویدو first چې کوم دی او دا کارو شو چې اوس دی کې single execution شو تاسو first ته چې کوم دی دا ملو شو تاسو first ته چې کوم دی هغه ته دا ملو شو دا دی کې first run شو دی کې چې کوم دی تاسو second run شو او دی کې third ملو شو run شو تاسو وایي چې دا صحیح ده دا نور دوه خو چې کوم دی بیا امو ته پته لګي چې parallel کې چلیدلې دا نور دوه دا first څنګه دا چلیدل نه تاسو وایم چې دا لوپ پرن کې دوه کنه نو first چې څنګه دا پروسیسر ملو شو first خو دې کې ډومبه پروسیسر ملو شو کنه لکه ته دی ورډ ته ملو شو چې first څنګه پروسیسر ملو شو نو ال د چې کوم دی ستا آوټپوټ سکرین ودلته ځکه چې آوټپوټ سکرین باندې د هر څه شو کوي نو د آوټپوټ سکرین هغه وخت خالی پروت دا د او اس یو ریسورس دی د آوټپوټ سکرین نه د او اس یو ریسورس دی ریسورس وی وسایل ته او اس ته وی اپریټینګ سیستم ته دا سره اپریټینګ سیستم یو ریسورس دی فرست چې کو چیرته دا خالی دی نو فرست ډایرکټ بده باندې هغه 0 فرست 1 فرست 2 لپرنٹ کا دی چې څنګه هغه سیکنډ ته دا سیکنډ ته چې کله دا پروسیسر ملاویدو فرست کوم د کار کړو دا هغه بلینک اف آی ستا د سترګې په ټولو هغه رفتار نه تیز دی کار کوي نو ځکه چې کوم دی دا او فور ایگزامپل اوس تاسو ته خیم چې دا به څنګه زه دغه کوم سیکنډ ته چې څنګه ملو شو نو هغه وخت کې تھرډ تم ملو شو سیکنډ ته چې ملو شو تھرډ تم ملو شو نو د دې بیا په سمانه جګړه شو دواړو په دې او اس په دې ریسورس په دې سکرین باندې جګړه شو نو سیکنډ لومبه چې کوم دی 7 پورې دارن کو نو بیا ته تھرډ وشتو نو تھرډ او تھرډ چې کوم دی بیا سیکنډ بیا تھرډ اوس د یو بل سره پیرالل کې چلیږي نو د دې که فور ایگزامپل تاسو ته ایگزیکیوشن وخم د دې ایگزیکیوشن ټایم اس کمپیر ټو ستا دغه ټایم نو چې کوم دی دغه اوس دا 0 سیکنډز کې خای مطلب دا 0. something seconds دی کلیر دی د ایگزیکیوشن او که تاسو دا اوس پوره کلیر کته غواړئ نزوت یو میتھډ دی which is thread.sleep دا میتھډ چې کوم دی دا مو سره سټیټیک میتھډ دی او چې کوم میتھډ سټیټیک وي
It doesn't need to create an object of a class. object It will call with the class name. صحیح شو دا به د کلاس چې کوم څه کلاس نیم سره اسوسییټ وي نو یو میتھډ دی which is thread.sleep نو دا چې کوم دا نه دا لوپ کې دی لوپ کې وزدان یو میتھډ کال کوم thread.sleep هغه بس thread سو کی अब thread یو 100 سکند لا چې کوم دی ودکی نو دلته ما یو میتھډ کال کو thread.sleep thread. فی الحال چې کوم دی دا سوري یار کنټرول زی method call comma हाजी نو دلته میتھډ چې کوم دی هغه دی thread dot اوس چې کوم دی دا موږ سره کوم یو میتھډ دی جی دی خو وګورئ دا ما سره کوم یو میتھډ دی دا ما سره static میتھډ دی ځکه ما د سره کال کو دا چې کوم دی ستا کوم thread دی سس ټول आवाज ورزي زما आवाज ورزي شي نه زما ټول आवाज ورزي زما یا سره صحیح نو دا چې کوم میتھډ دی دا thread.sleep ما به دې خبره کوله چې دا میتھډ چې کوم دا ما سره کوم یو میتھډ دی دا ما سره میتھډ دی static دا ما سره یو static میتھډ دی د چې کوم تاسو هغه ایگزیکیوشن کوم ایگزیکیوټډ thread دی چې کوم thread ایگزیکیوشن کوي دی به ټمپرلی ودبه کی سمرا دته نه سم ملي سیکنډز غواړي یاد ساتئ 1000 ملي سیکنډ از ایکوال ټو 1 second 1000 millisecond is equal to 1 second and 1000 nanosecond is equal to 1 millisecond نو دو دی دا ته وایي چې را یو څو ملي سیکنډ with nanosecond سو تاسو ملي سیکنډز ورکوي ان کیس که زه دې کې ملي سیکنډ ورکوم 300 نو دی بعد یو سیکنډ د یو سیکنډ چې کوم درې سره هغه درې سره کنه ایله به چې کوم دی سلیپ وده کوي دلته یو مسله ده دی دا ته وایي چې د چې کوم دی یو ایکسپشن کریټ کولای شي نو چې کله ایکسپشن کریټ کولای شي دی به موږ څه کوو ټرای کیچ بلاک کې لیکو زبردست دراشم دا بس څه لیکم ټرای کیچ بلاک کې لیکم ټرای کیچ ایکسپشن ای او دا دراشم دوته چې ای ډاټ پرنٹ سټیک ټریس او دې ځکه چې کوم دی د خپل کوډ لیکم او سوري millisecond سیم دا کوډ ما راوښتو اوس چې کله یو پیری لوپ چلیږي نو تھریډ بستا ود کیږي نو بل تھریډ ته موقع ملاويږي پیرالل چلول غواړم کنه زه یو بل موقع ولا ورکوم اوس دا ګوري موقع ته ګوري دکې سړي خیال مده وتا اوس ټول پیرالل کې روان دي parallel کې روان دي سر ډیر زیات د شو سر دي کنه صحیح دي څه پته لګي یس سر پوه شوي او 23 seconds execution هم زیات شو ولې تا پکې د کېم کنه څه پوه شوي او زرا اعظم بل چې کوم دی بل یو پروګرام جوړم کنه دې کې کوډ وکم हम देखे कोड कम thread.sleep माने पुश होई यस सर thread.sleep माने पुश होई यस सर उस रनेबल इंटरफेस पर थ्रू कोम रनेबल इंटरफेस जरूरत मा तास तो विच इंटरफेस जरूरत पर वाले राजी का फॉर एग्जांपल साजू क्लास ऑलरेडी योर क्लास ने इनहेरिट थे नो जावा डजंट अलाउ यू टू डू मल्टीपल इनहेरिटेंस इन जावा so in this case you will use runnable interface instead of extend class from a thread class सही शो न دا वाक्य به تاسو کوي انټرفیس په استعمالوي جی راځم زه تم چې ما سره یو کلاس ته which is hi یو بل کلاس ته which is hello صحیح شو او زه دې چې کوم دې سن امپلیمنټس کوم ډایرکټ کوم رنیبل دیم امپلیمنټس کوم رنیبل اوس رنیبل خو انټرفیس ته this is a functional interface which means that runnable interface only have one method which is run check code yaar ji
That's a functional interface which is defined in JDK 1.0. That means چې دا Java 1 کې چې کوم د ډومبي ورژن کې راغلی و کوم یو لایبرری کې د concurrent مطلب چې concurrent execution کوي when an object implementing interface چې کله یو object یا یو class and object is equal to one thing یو شی دی implementing interface کوم یو interface runnable interface is used to create a thread نو دا څه دپاره هغه کوي چې یو thread create کړي starting the thread causes the object's run method چې کله تاسو thread کار کوئ نو کوم یو method به کال کوئ run method to be called in that separately executing thread نو هغه به چې کوم دی یو ځان له executing or the function interface because it have only one function clear implement Yes, کول sir. بغواړي کنه abstract method دلته وګورئ څه دی دا جی abstract ته کې abstract keyword ته لري مکو Abstract, yes, sir. نو صحیح دی کنه صحیح دی سوال دغه دی حاجی لږ شانته لږ ډیفرنس په وی ښه معمولی ډیفرنس په وی حاجی هغه کوډ لیکم پروسیس دغه او ما کوډ لیکم او ما هغه ټرای کیش بلاک کې و thread ډاٹ سلیپ لیکم چې ما ته پتم لګي صحیح دی yes sir صحیح دی ښه چې دا کله مونږ رن کوو ګورئ نو زه به د رنیبل کلاس آبجیکټ جوړوم که نه خو خو یو انټرفیس دی د انټرفیس آبجیکټ نه جوړیږي yes sir نو موږ به هاي جوړ صحیح شو که نه تاسې دې بل تم ګورئ خاجی اوس که زه ویم چې هاي نو هاي خو د رنیبل آبجیکټ دی که نه نو it doesn't have start method محسنه سوئی هاي ډاټ بل میتھډ وسره نشته رن دی وسره صرف رن سره ستا آبجیکټ نه رن کیږي بل میتھډ پکار دی سٹارټ شتا سٹارټ نشتا څه پوه شوي مسله جوړه شوه که نه مسله جوړه شوه که نه ځکه چې یو فنکشنل انټرفیس صرف یو میتھډ دی رن تاله خو هلته فیسیلیټي درکړه دلته فیسیلیټي نه درکوي تاله هلته فیسیلیټي درکړه دلته فیسیلیټي نه درکوي نو دې صورت کې زه بیا راشم دلته به زه یو thread کلاس جوړ کړم د thread کلاس آبجیکټ جوړ کړم thread is not abstract دی آبجیکټ زه جوړولی شم thread is not abstract دی آبجیکټ جوړولی شم همدې thread سره زه راځم دا thread یو بل کار هم کوي اوس فی الحال د دې چې کوم دغه دی او thread څه نه امپلیمنټ دی رنیبل نه اوس ګورئ رنیبل نه امپلیمنٹ دی نو د دې چې کوم هغه رنیبل کوم میتھډ دی رن د هغه دلته امپټي باډي سره چې کوم دی څه ورکړي دي ډیفینیشن ورکړی دی دلته thread چې کوم دی که تاسو لیکچر دی ګرافیکل یوزر انټرفیس نه پس ما یو لیکچر تاسو ته کړی کې ما یو کلاس بیان کړو یو کلاس اډاپټر کلاسز اډاپټر کلاس څه لپاره یوز کیږي هغه تاسو ته ما ویلو چې مسله دا درې څلورو میتھډ له تاسو ایگزیکیوشن تاسو صرف یو میتھډ پکار دی نو دا thread چې کوم دی دا یو اډاپټر کلاس دی د چې کوم دی هغه چې کوم د رنیبل انټرفیس دی هغه چې کوم میتھډ دی رن دا هغه چې کوم د امپټي باډي سره چې کوم دی هغه څه ورکړی دی ډیفینیشن یې ورکړی دی وګورئ د لیول ډیفینیشن ورکړی دی دلته اوورراید دی ځکه چې دا د پیرنټ کلاس کې دی صحیح شو که نه نو دلته اوس موږ راځو د thread کې موږ سره د thread خو چې کوم دی اوس موږ دلته دا کړی دی نو د دې چې کوم دا جی دا وګورئ د دې چې کوم کنسټرکټر دی خالی دی که نه د thread کې موږ سره یو کنسټرکټر دی چې موږ د رنیبل کلاس آبجیکټ علي د رنیبل چې کوم کلاس وي دی یو آبجیکټ والي او دی یو thread کریټ کړي نو thread سره خو بیا سټارټ میتھډ شته که نه ګورئ وی آر
دې کې چې ته خو ځاته ډایرکټ لیکم مې تاسو وګوره دلته زه څه کوم دا ورنیبل کلاس آبجیکټ دی کنه نو هاي ما دلته پاس کو نو اوس دا ټي به چې کوم دی څه ریپرزینټ کوي هاي به ریپرزینټ کوي او ټي به دلته څه کما ټي به دلته څه کما ټي به دلته سٹارټ کوم کلیر دی اوس دا هلو چې کوم دی دا به زه وکم زه وته چې تھریډ T2 نیو تھریډ او دلته چې کوم دی ما هلو ولیکلو صحیح شو او دلته ما وته چې T2 ډاټ Start. دلته ما تھریډ لیکلی دی تھریډ دی ها تھریډ غوټې ته وایي ښه پښتو کې غوټې ته وایي غوټې Yes, sir. Daga. داګې ته وایي هلته کې تاسو د هلو ورډ پر دې هاي لیکلی کافي یو منټ صبر کوي هلو هاي ټو دا سٹارټ هلته لاندې کوټ ها جی صحیح دی افاق وایي چې دلته مونږ هاي لیکلی دلته هلو لیکل وکارو بالکل Yes. اوس وګورئ هغه تھریډ ډاټ سلیپ ولې کال نه شو ای کې مونږ جوړ ټایم نه دی لیکلی تھریډ ډاټ سلیپ مونږ کال کړی نه دی نو मैं रेम कार कर सकती یو سیکنډ لخوا Yes, sir. د دې هم د فایده خیم د دې هم یو ځای کې فایده شته ښه Dua kaki tadi. پیرلل کې روان دي پیرلل کې دې شی یو بل نه داسې وړاندې شو پیرلل کې روان دي تاسو ته پته پیرلل ایگزیکیوشن دی اوس پیرلل ایگزیکیوشن دا مطلب دا چې یو پیر ودې رن کیږي بل پیر ودې رن کیږي نه بس دی بیا Yes, sir. Aku biar sequential strategi. او بیا سیکوینشل شو کنه کلیر دی پوه شوي Yes, sir. په دې دواړو پوه شوي Yes, sir. خب کافی به پوه شوي Yes, sir. حاجی حاجی نو سر ولې کنیکشن نو سر جی نیٹ کار نه کې بنديږي او کلاویږي لګ دوباره راځي YouTube video ګورا. یوټیوب ویډیو جوړیږي دومره کار مونږ نه کړي خاطی خو ګورئ نور کارو کم کنه دومره ډیر دی نو کيو کې سر جی حاجی Sir ji एक कैलकुलेटर के तहत हुई या फाइल व जोड़ो करना डायरेक्ट से यूजर इंटरफेस हुई هغه خو جوړ کړئ سر جی کم یوزر انټرفیس وی دا کیلکولیټر چې موږ جوړ کړو دا اے راځي مړه ذاته یو بل کار کوم دا تاسو کوي ایج کیلکولیټر کې تاسو ته یو دغه اوپن کوم یو فریم د جوړوم دی فریم ته وګورئ تاسو ډیر پیر یو فریم کتلی وی چې ای باندې هغه داسې پروسیسینګ بار راځي رو ډکیږي هغه دا نن جوړو Yes, sir. صحیح شو ای تاسو وی تاسو زه خو ته سپلیش سکرین مم دا زر جوړوم ښا او کہانه ډیټ یوزر کلین کیږي تایر وایا ما وې مې دا ډیټ یوزر کلین کیږي نه سر جی سره بس دا ته ما ته ځان له پرسنل کې میسج کوي ته به پوښتنه اوس دا یو بل کلاس کار تا به کې دی راوښتو خالص نه کې ما ډېر کار کړو خو ما شو اورېګه یو منټ صبر وکړه خفه کېږه ما کنه یار ته ولې خفه کېږي تاسو څومره کار کړی دی ما ته پته ده ته داسې غوري میزیل جوړ کړی دی تایر زړه ته ای شي ته داسې اوس ماته کورونا کې ته کار کوي چې ته اوس कोरोना ला वैक्सीन तैयार है یاسې ګورې ته یاره که کورونا له دې ویکسین جوړ کړو که نه شته خلک بغیر کې ښه ای ویکسین خو جوړ دي درځي دا ما کم نوم به مې جوړ ټوله دنیا کې ملیریا دا زه به نه بیا ټوګرافي علم او بیا به تاسو څوک یې مړه خپل کار کوي تاسو نه پېژنم یاره مړه مطلب دا یو مې منلې ښه बता तेरे कामयाबी दे दे دا خبرې مې ته مې پوهې ښه دلته مې یو وګورئ پروګرس بار مې ویشتو ښه پروګرس بار مې ویشتو جی سر پروګرس بار مې ویشتو صحیح شو
Yes, sir. او یو مې چې کوم دی دلته لیبل ویشتو دا بیا هر یو پروجیکټ کې ایډ کوي ښه نور زیاته څومره کار کوم بیا ای سروس دا ایډ کوم ډایرکټ څه وسره دا یو پروګرس وا جی جی حاجی देखिए वोल्टेक्स नोटेक्स ورنه 99% मेरे कहना था वाह मन रन कोम प्रोग्रामेटिकली دا دې چې کوم فورګراوند کلر دی دا دی بیکګراوند به چې کوم دی ادوم دا بلو وي نو دې به نه ښکاري او په دې باندې به یو کلر د پاسه راځي یا به وایټ ښه دې له چې کوم دی کوډ کې نام یې چینج کوم دې له زه نامه ورکوم پروګرس مې ورکوم کار مې ورسره وندې لیکلو او دې له LBL پروګرس ورکوم صحیح شو او جی ګورئ ښه سورس سره راغله او سورس کې به چې کوم دی دا به کال کېږي که نه دا سپلی سکرین والا هغه به کال کېږي نو مین فنکشن به هم کال کېږي ستاسو مین فنکشن دا دی ښه نو دې ځای کې زه راځم د دې کوډ لیکم صحیح شو زه به دلته راشم زه ورته یم فور انټ I equal to 0 I less than equal to 100 1 now start come او زه ورته یم I plus plus او بیا باندې صحیح دی څه پوه شوئ او دلته ما ټرای کیچ بلاک ویشتو thread dot sleep والا میتھډ به کال کیږي لګ لګ په دغه باندې او سوري نه پیږم صحیح شو او دلته رام دی ټرای کیچ کې ما چې کوم دی thread dot sleep میتھډ مو لیکلو 100 ملي سیکنډز چې کوم دی هغې فاصله به وي او د دې چې کومه دا ویلیو ده د آی چې کومه ویلیو ده نو ما سره هغه دغه دی که نه LBL progress dot set value set text او دې کې به چې کوم دی زه دا ټیکسټ آی او آی سره به څه کنکیټ کومه دا شي خو دا به دې سره یې لګي ښه دا مین فنکشن چې کوم دی دا سټیټک دی مین فنکشن چې کوم دی سټیټک دی نو زموږ دا دوه شیزونه هم سټیټک پکار دي ځکه چې وداوټ سټیټک دا موږ سټیټک دغه کې نان سټیټک چې کوم دی نان سټیټک پراپرټي موږ سټیټک دغه کې نشو کال کولی وګورئ ایرر باید د ختم شوي بیا ښه دا به هم سټیټک ځکه چې دا هم زه کال کوم ایرر ریموو شو او بل موږ سره څو پروګرس بار دې دپاره سیټ ټیکس نه سیټ ویلیو دی سیټ ویلیو او دلته مې چې کوم دی د آی پاس کوم رن کوم یې تیار ښکاري دا بالکل دا موږ ایج کیلکولیټر کې ایډ کولی شو سر دا به تاسو هر یو دغه کې او دا به خو ښکلي ډیزاین کوئ ښه او خوان دل خرجي صحیح شو که نه او یو ډیزاینینګ یو بله طریقه هم درته ښیم ښه او ما ته تاسو یادوئ یو تیم به زه دغه کوم نوم پکې وایي صحیح دی نوم یې اوس مې منله چې موږ پروګرامینګ کوو بس چې کله دا مکمل شي که نه دلته به ولیکئ دلته به ولیکئ if I equal to 100 چې کله I 100 ته ورسي نو بیا به ته څه کار وکړې بل فریم به تاسو کلو کړي وي که نه نو هغه فریم به دلته ویزیبل کوي صحیح شو او دا فریم به چې کوم دی څه کوي دا به ډسپوز کوي دا به غیب کوي او هغه ډسپوز به کوي یا به چې کوم دی سیټ ویزیبل فالس به کوي پوه شوئ ټیک دی که نه دا به فالس کوي او هغه به چې کوم دی اوپن کوي نو دی به هغه بل سکرین ته لاړ شي دغه کې وکوئ بلډ ډونیشن کې وکوئ د تھریډ څه نورې میتھډ دي به ته بیا سبا وکړم ښه صحیح دی ٹھیک دے کنا صحیح Yes, thank you.